عشره کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم به یو عمل کو چې عمل ته ویل کېږي اعتکاف. اعتکاف څه ته ویل کېږي؟ نو اعتکاف دې ته ویل کېږي چې په یو داسې جومات کې ایسارېدل چې هغه جومات کې 15 وخته مونځ کېږي د جمع سره. نو په دې جومات کې په آخره عشره کې ایسارېدل دا 10 ورځې، نو دې ته اعتکاف ویل کېږي. ساده پښتو کې مې ته دا تعریف وکړو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم به هر کال اعتکاف کولو، او حضور پاک صلی الله علیه وسلم به بیبیانو ته هم د اعتکاف تعلیم ورکولو. صحابه کرامو به هم اعتکاف کولو. سړو به په جماعتونو کې اعتکاف کولو، او زنانه به په خپلو کورونو کې څه د اعتکاف ته ناستې وي. معتکف کم سړی چې اعتکاف ته ناست وي ده ته معتکف وي. دا اعتکاف کوونکي یعنی دا معتکف دی د ګناهونو نه محفوظ وي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چا چې د اخیره عشری سنت اعتکاف وکړلو دا 10 ورځې، ویل د دې سړي به او د جهنم ترمنځ به الله پاک 3 خندق فاصله راولي. یعنی دا سړی به جهنم ته نه ځي، او د یو خندق عمره فاصله د دې ځمکې نه واله تر د اسمانه چې څومره فاصله ده لکه دا د یو خندق فاصله ده. نو 3 خندق فاصله به د دې معتکف چې دا چا اعتکاف وکړو د الله د رضا دپاره، د دې معتکف او د جهنم ترمنځ به څومره فاصله راشي؟ 3 خندقه. یعنی دا سړی به څه دی لکه جهنم ته به نه ځي. خبره پېښ شوه لکه د اعتکاف دومره لوی اجر او ثواب دی. بل حدیث کې راځي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی چا چې یو ورځ اعتکاف یو ورځ نفل اعتکاف یو ورځ وکړلو، د دې سړي ترمنځ به الله پاک څه دی یو خندق فاصله راولي. دا سړی به څه دی لکه جهنم ته به نه ځي. د جهنم او د دې سړي چې چا یو ورځ اعتکاف وکړو، نو الله پاک پر دې دواړو ترمنځ یو خندق فاصله راولي. دا سړی به جهنم ته به نه ځي. دا اور اعتکاف په څو قسمه دی؟ اعتکاف په 3 قسمه دی. په څو؟ په 3. یو ته ویل کېږي واجب اعتکاف، بل ته ویل کېږي سنت اعتکاف، او بل ته ویل کېږي نفل اعتکاف. دا 3 واړه اعتکافونه کولی شي. اجر او ثواب پکې بیا د کم اعتکاف زیات دی؟ هغه د سنت اعتکاف بیا زیات دی. سنت اعتکاف خدا دی چې د دې رمضان المبارک د دې روجې په دې میاشت کې په دې اخیری 10 شپو ورځو کې د مازیګر په ټیم کې په شلم روجه باندې د مازیګر په ټیم کې په جومات کې ته ایثار شي په نیت د سنت اعتکاف تر د اختر د شپې پورې، نو دې ته څه ویل کېږي لکه سنت اعتکاف. اور دې فضیلت مې ته وې. بل اعتکاف دی چې هغه واجب اعتکاف دی. واجب اعتکاف څه ته ویل کېږي؟ چې یو سړی وایي که زما پلانکي کار وشو که نه، نو زه به 10 ورځې اعتکاف کوم، زه به 20 ورځې اعتکاف کوم، یا به زه 3 ورځې اعتکاف وکومه. نو دا چې د هغه شرعي کار برابر شي، نو په ده باندې بیا د اعتکاف کول دا واجب دي. دا به دې خامخا کوي. په خبره پېښ شوه لکه. نو یاد ساتئ سنت اعتکاف دپاره روژه فرض ده، واجب اعتکاف دپاره روژه لازم ده. 3 نمبر قسم چې هغه نفل اعتکاف دی. څه شی لکه نفل اعتکاف هغه ته 1 غنټه هم کولی شي، 2 منټه هم کولی شي، خو په دې مسله کې اختلاف دی. زمونږ امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله وایي چې نفل اعتکاف د 1 ورځې نه کم نشته، او امام محمد رحمه الله وایي چې نفل اعتکاف د 1 ورځې نه کم شته. هغې وایي لږ ساعت هم کولی شي. مثال کې وایي دومره ساعت هم کولی شي چې تا نه په جومات کې مثال تسبیح پاتې شوي دي.
یا سبل څه شی در نه پاتې شوی دی او تو جومات ته رادننه کېږي هغه خپل شیز راخلې او ته پیزار په ځای کې تو ووایې چې زما د نفل اعتکاف نیت دی او بیا ته واپس بهر کېږي نو دا څومره ټیم چې تا تیر کو دا به تاله الله پاک د نفل اعتکاف ثواب درکوي په خبره پېښه لکه او فتوم د امام محمد رحمه الله په قول باندې دغه قول صحیح دی خبره پېښ شوې دا لکه شی آسان شو که نه لس ورځې اخرې عشرې اعتکاف او اجر و ثواب ګورې د هغې ډېر دی په خبره پېښ شوې لکه څومره اجر و ثواب یې دی چې ګوره چا چې لس ورځې د اخرې عشرې اعتکاف وکړو دا سړی به جهنم ته نه ځي د دې سړي ترمنځ او د جهنم ترمنځ 3 خندقه فاصله به الله راولي او دا اورې اعتکاف کوونکي چې په جومات کې ناست دي نو د ده په جومات کې اسې ناست دی اعتکاف نه تې کړی ذکر اسکار نه کې اسې ناست دی د دې اعتکاف کوونکي دا اسې ناست هم عبادت دی حضور پاک ویلي دا اسې ناسته نه ده اسې ناست دی دله د عبادت ثواب دی که موږ اسې ناست یو موږ له د عبادت ثواب نشته او چې کم سړی اعتکاف ته ناست دي د دې سړي د اسه ناست هم سره دا هم د عبادت ثواب دی وورا معتکف سړی اعتکاف کوونکی سړی چې خوب کوي په اعتکاف په ځای کې خو صرف خوبونو ته به کار نه وایو هلکه صرف خوبونه به نه کوو عبادت به کوو معتکف چې خوب کوي د اعتکاف په ځای کې د ده دا خوب هم عبادت دی دا خوب یې څه دی لکه عبادت دی او بیا چې پکې رور عبادتونه کوي نو بیا نور علی نور دی وورا معتکف سړي ته حضور پاک وایي چې معتکف ته د اعتکاف کوونکو ته که هغه نارینه دی او که زنانه دي زنانه په کورونو کې اعتکاف ته ناست دي سړي جوماتونو کې ناست دي ول د معتکف سړي ته به الله پاک د شب قدر شپه خامخا ورکوي وی څنګه هغه وي جومات کې که نه هغه چې جومات ته د اعتکاف بدنیت رادننه شو به دې په عبادت کې شو د ده ملاسته د ده عبادت د ده هر څه د ده ذکر اذکار دا په عبادت کې ثوابونه وي بسته شي نو چې کم سړی اعتکاف ته ناست دي یا کم زنانه کور کې اعتکاف ته ناست دي دې ته به الله پاک د شب قدر دا شپه خامخا ورکړي او څومره شب قدر شپه داسې چل شو د شب قدر دا شپه راغلې څنګه ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو ځل خپلو صحابو ته د یو بني اسرائیلي بزرګ یو واقع بیانوله او د هغه بني اسرائیلي بزرګ نوم شمعون حضور پاک صحابه ته وی را نږدې شه چې د یو بزرګ واقع درته ووایم صحابه ورته را نږدې شولي وایي د الله محبوب پیغمبره حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته وی په بني اسرائیلو کې یو بزرګ تیر شو چې هغه بزرګ 8 یا 3 کاله داسې عبادت یې کړو داسې عبادت چې هغه 8 کاله صرف په جهاد کې تیر کړو او داسې جهاد یې کړو چې د جهاد په دوران کې به روژه وه روژه به هم نیوله د ورځې به جهاد هم کولو او د شپې به هم څه دی لکه د الله پاک عبادت ګران کار دی که نه دی لکه چې د شپې ټوله شپه عبادت او د ورځې روژه او بیا د روژې په حالت کې بیا د کافرو سره د دشمن سره جهاد ګران کار دی ډېر ګران کار دی صحابه ډېر حیران شو چې دا خدا سړی زموږ نه مخکې لاړو صحابه ګوره هغې به چې هغې حریصو په نیکۍ کې موږ حریصو په پیسه کې موږ وایي چې لکه بس ډېر هم نه کړه خو ډېرېږي نه لکه چې څومره د الله پاک په نصیب کې لیکلي که نه قسم په خدای چې حقه به در رسي د خپل نصیب نه د خپل قسمت نه زیاته نشته طلب کوشش به ته کې او چې څومره الله پاک لیکلي که نه حق عمره به در رسي دا مزدوران غریبان دا موږ تاسو دا مزدوري څومره ډېر مزدوري کوي سار نه واله تر د ماښامه پورې دا غریب مزدور لګي په ځان سخته تیره کړي او څومره لږه مزدوري میلاو شي 500 شپږ سوه 800 نو که په محنت وکه نه په محنت نو مزدوران غریبان د ټول نه زیات محنت کوي څومره محنت کوي څوک د شپې هم لګي څوک د ورځې هم لګي په میاشتو میاشتو غریبان لګي مزدوري کوي نو په محنت نه ده لکه دا الله پاک چې څومره ستا په نصیب کې رزق لیکلي که نه هغومره رزق به تا ته میلاویږي دا خپل نصیب نه زیاته نشته ګورې په خبره پوه شوې لکه نو هغه صحابو چې دی حضور پاک ته وی د الله محبوب پیغمبره دا سړی خو زموږ نه په نیکو کې مخکې شو چې د 8 کاله داسې عبادت کړی دی
چې د ورځې روجا او ورسره جهاد او ټوله شپه به هم الله پاک ته عبادت کو. نو صحابه کرام خفه شو، وی د الله محبوب پیغمبر دا سړی خو زمونږ نه په نیکو کې مخکې شو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم داسې سر مبارک کته کړو، غږ یې نه کولو. بیا یو بل روایت پکې هم شته، روایت پکې داسې چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابو ته د څلورو پیغمبرانو څه ذکر وکړلو. یو حضرت زکریا علیه السلام، یو حضرت یسع علیه السلام، یو حضرت ایوب علیه السلام، یو حضرت ادریس علیه السلام. دا د څلورو پیغمبرانو ذکر حضور پاک صحابو ته وکړو. ویل دا څلور پیغمبران داسې تیر شوي دي چې دی اتیا کاله د الله پاک عبادت کړی دی، 80 سال د الله پاک عبادت کړی. نو صحابه وی چې دا خو موږ ندی په نیکو کې مخکې شو، موږ به څه کوو؟ حضور پاک هم وی چې دا خو زموږ ندی په نیکو کې ډېر مخکې دي. نو حضور پاک سر مبارک کته کړی دی کې حضرت جبریل علیه السلام راغی. جبریل علیه السلام راغی، حضور پاک ته سورې قدر ورته راوړلو. انا انزلناه فی لیلة القدر، لیلة القدر خیر من 1000 شهر. حضور ته دا صورت نازل شو. جبریل علیه السلام ورته وایي د الله محبوب پیغمبره خفه کېږه مه، صحابو ته دې ووایه، امت ته دې ووایه خفه کېږئ مه. تاسو له الله پاک د شب قدر شپه درکړله چې چا په دغه شپه عبادت وکړلو نو د 1000 میاشتو نه څه دی لکه زیات بهتر دی. خبره پیش لکه 1000 میاشتې عبادت کول. 1000 میاشتې په کال کې څو میاشتې دي؟ 12 میاشتې دي کنه. کال کې څو میاشتې دي؟ 12. او 1000 میاشتې چې راځي تقریبا 83 سال راځي، 83 کال راځي. 83 کال عبادت کول ګران کار دی، لیکن الله پاک موږ له داسې یو شپه راکړې ده چې په دغه شپه که موږ تاسو عبادت وکړلو که نه نو د 83 کالو نه څه دی لکه زیات اجر او ثواب دی. هلکه هغه شپې را روانې دي، خدای دې نصیب کړي، را روانې دي. لکه یو حدیث مبارک کې راځي حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابو ته وویل، پیغمبر علیه السلام به دا طریقه وه چې څنګه به روژه شروع شوله یو کال دا طریقه اختیار کړې وه د شب قدر د تالاش دپاره. چې دا سورې قدر نازل شو نو حضور پاک چې دی بیا د شب قدر تالاش کولو چې دا د شب قدر شپه ووینمه چې دا څنګه ده، دا راته الله پاک را نصیب کړي. نو هغه حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې دی د روژې میاشت چې څنګه شروع شو بس اعتکاف ته کېناستو. په لومبۍ روژه اعتکاف ته کېناستو. چې په لومبۍ روژه اعتکاف ته کېناستو چې 10 ورځې برابر شوې، حضور پاک صحابو ته وایي داسې چل دی چې د شب قدر تالاش مې وکړو خو په دې کې میلاو نه شوله. په دې کې څه دی؟ میلاو نه شوله. مسلم شریف کې دا حدیث دی. په دویم معاشره چې څنګه شروع شو حضور پاک بیا 10 ورځې تېرې کې اعتکاف کې، چې 10 ورځې بیا تېرې کې صحابو ته په دې کې مې شب قدر تالاش نه کړلو، میلاو نه شوله. په درې معاشره څنګه شروع شوله حضور پاک اعتکاف نیت وکړلو، په هغې کې ورته الله پاک څه د شب قدر هغه شپه نصیب کړله. بل یو روایت اور د بخاري شریف روایت دی، یو صحابي وایي چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم په د اخیری عشره کې چې اعتکاف وکړلو نو په 21مه شپه باندې، په څه باندې لکه 21مه شپه باندې حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې دی ما وی په خپله ولیدو. هغه صحابي وایي چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا تندی مبارک دا په ځمکه باندې خټې پرتې وي، باران شو په دغه شپه. او پخوا خو داسې پاخه جوماتونه نو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د عبادت د سجدې د وجې نه په تندي مبارک باندې داسې خټې لګېدلې وي. هغه صحابي وایي چې حضور پاک موږ ته وویل چې دا شپه چې وه دا د 21مې شپې دا د شب قدر شپه وه او دا څه دی الله پاک موږ ته راکړله. دا لکه یو پکې څه دی 21مه شپه هم ده. خبره پېښ شوې. بل حدیث کې راځي چې حضور پاک وایي چې دا په مختلفو کالونو باندې خالقه دا په یو کال باندې حضور پاک نه دی ویل چې 21مه او 23مه او 25مه، یو کال باندې حضور پاک ته الله پاک 21مه شپه باندې شب قدر ورکړی دی، په بل کال ورته چرته په 23مه ورکړی، په بل کال په 25مه، په بل کال په 20مه. خو اکثر شپې چې دی حضور پاک ته چې الله پاک د شب قدر دا نصیب کړی هغه 20مې شوي دي. 20مه خالقه اکثر روایتونو کې 20مې شپې راغلي. نو اوس واوره لکه دا د شب قدر دا شپه دا به موږ ته څنګه پته لګي چې دا د شب قدر شپه ده؟
زموږ مفتي صاحب به وي هره شپه شب قدر ده. هره شپه څه دی لکه د شب قدر ده، خو چې څه لکه ته پکې عبادت وکړې، چې ته هره شپه عبادت کې به دا شپه څه ده لکه دا د شب قدر شپه ده. یو زمونږ د پښتنو خاص کر یو څو داسې روایتونه مشهور کړي دي که نه، نو دا روایتونه ګورې نه په قرآن کې شته او نه په حدیث کې شته. بعضې زمونږ د پښتنو تاسو به اورېدلي که نه، زه یو ځل پېښور نه راتلم، ډېره مخکینۍ خبره، پخوا چې دی پخوا څه خو یو 5-6 کاله مخکې پېښور نه راتلم، نو هغه جیټیس کې ناست وم، جیټیس بسونه ني هغه بس کې کېناستم او د روجې میاشت شوه. یو بابا راوختو او په خوږ اواز سره یو مضبوط نعت شروع چې نعت یې شروع کو خلکو د دنیا پیسې ورکړې. بیا په آخر کې بابا و چې اوه هو په ما خو الله بېګا ډېر لوی رحم کړی. آخر کې پکې دا ووایي په خوږ اواز کې لګیا و، نو هغه وي په ما باندې الله پاک ډېر لوی رحم بېګا کړی دی. ټول وتي څنګه وي بېګا راته الله پاک د شب قدر شپه را نصیب کړی وه. څه شي لکه د شب قدر شپه. د شب قدر شپه شته، خو چې دا خلک دا کمې منګړت خبرې کوي نو دا پکې نشته، دا پکې څه دی لکه نشته. یو وتي بابا څنګه و د شب قدر شپه، ټول ورته متوجه شو چې بابا خو بس لوی کامل ولی هم دا دی، ټول ورته متوجه شو. وی داسې چلو شو که نه، وی چې مړه بسې په شپه کې مې عبادت کو، وی پړق رڼا شوه، دا وایي که نه دا بعضې پړق رڼا شوه، او وی کمترې د اسمان نه راکوز شوې، او وی چې داسې بار راووتم که نه، وایي زمونږ په کور کې اونې وې، او وی ټولې اونې په سجده پرتې وې، ټولې اونې څه دی لکه په سجده کې پرتې وې. وایي مور مې په یو اونې پسې کټې تړلې و. څه تړلې و؟ کټې. وایي چې هغې کټې ته مې وکتل که نه، نو اونه په سجده شوې وه او کټې به راځوړند و. منګړت خبرې، دا نه قرآن کې شته نه حدیث کې شته. په خبره پېښ وي، وایي کټې به په اونه کې ځوړند وه چې ښایي کټې لاړو مړ شو. وایي چې کټې نه خو څه ووتله، دا هغه د بابا ما ته بابا دا خو موږ نه په قرآن کې اورېدلي، نه په حدیث کې اورېدلي، نه هم چېرته د خپلو مشرانو نه داسې اورېدلي چې کټې په اونه کې څه دی بره ځوړند شي به دا د شب قدر شپه. داسې فضول خبرې دا خاص کر دا چې دا کمې دا زړې بوډیګانې نه دین دا قصې کوي، دا زړې بوډیګانې لګیا به ځان ته نصي راټول کړي د شب قدر شپه داسې، او بس ما پکې دا چلو کو ما پکې هغه چلو کو، او به پړق رڼا شوله او کمترې راکوز شوې. دا فضول خبرې حدیثو کې شته. حدیثو کې صرف دا دي چې حضور پاک وایي چې د شب قدر په دې شپه باندې دا ټول هر څه دی دا الله پاک ته سجده کوي. څه کوي لکه سجده کوي، دا اونې الله پاک ته سجده کوي، دا غرونه الله پاک ته سجده کوي، دا هر یو شیز د الله پاک عبادت کوي. خو لکه موت ته نه ښکاري، ګورې د دې سجده ګورې موت ته نه ښکاري خالکه، دا ګورې چاته ونه وایي چې ما د شب قدر شپه ولیدله اونه په سجده شوې وه کټې پکې بره ځوړند، دا چاته ونه وایي. ګوره ښه دې زمانه کې خو ګورې بیا د علماو د طلباو په مخ کې داسې ونه یعنې د څه دی دا سر به د دوه ډوله کړي، دا ګورې منګړت خبرې دي. کټې